ڈے ٹیم کل آپ لوگوں نے 4 بجے کی کال دینی ہے ٹریفک چوک پہ، اور آپ لوگوں نے دھرنا ٹائپ پروٹیسٹ کرنا ہے 2 گھنٹے، اور آپ لوگوں نے ریلی نہیں نکالنی، وہیں پر بینر لے کے کھڑے ہونے ہیں اور بیٹھنا ہے تاکہ پورا ٹریفک چوک بلاک ہو جائے، اور آپ نے بینر پہ لکھوانا ہے کہ ضمیر فروش نامنظور اور امت مسلمہ کا لیڈر جو ہے اس کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، یہ مطلب ناانصافی ہم نہیں ہونے دیں گے، اس طرح کے نا ڈفرینٹ بیررز ہیں، لیکن سیاست کے سیاہ مکرو چہروں کو نامنظور اس طرح کر کے نا وہ کریں، امریکہ نہ لکھیں لیکن یہ ضرور لکھیں کہ ضمیر فروش نامنظور، اس طرح کر کے، ٹھیک ہے؟ اور پرائم منسٹر عمران خان کے الگ بھی چھاپے بینر کہ ہم پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ کھڑے، امت مسلمہ کا لیڈر، شان رسول کا لیڈر، اوکے؟ عمران خان به اعلان نه کوي څوک چا سره چې ټایمي په اتوار په ورځ سهار ځان اسلام آباد ته به رارسوي که اسمبلی سهار وي نو سهار به راځي که اسمبلی ماښام وي نو ماښام به راځي. السلام علیکم. داسې کار وو چې ټول منسټران صاحبان به په خپلو حلقو کې ریلیز بنن ارینج کې د ماسپښین مانځنه بعد او دا کوم 18 مردودان نه دي د ایم ان ایس چې کوم دي دا چې خرڅ شوي دي د دې تصویرونه به پیدا کې دا به د سړی او ریلیز راوباسي، یو په د خوشحالي به مناو کې د بلدیاتي انتخاباتو، او دویمه چې دنو په دوه پسې به د مرداباد چغې وباسي چې دا غداران دي، امریکای خلاف په چغې وباسي، او دا به ما سره دا ویډیو کلیپ شیر کړئ ځکه چې دا سوشل میډیا ته به